کور باندې سونه خرچه منګو خپکه کې موږ وردا کور نه یادو مزنه چې شر نشیدت جوړنی شي او کنه یو ځکه مې خبر وکړه په تقریر کې په ډاکټر صاحب باندې نو دا غضب لګیدلې کنه دا قاضی صاحب خبر وای مخ کې به تقریر کو خبر به پټه پاتې شو اوس خود دنیا ګډ ګډ خبريږي نوزم څنګه نوزم ډوډۍ ته چې کینم د بسم الله په ځای کنزل وکم خو یا خزا کنزم یا بچی یا د پردي سړی خزا کنزم دا زمونږ د ډوډۍ ابتدای کمره کې د سان د ماخام پورې نظم ما خزا په مصلو درېږي نزه درېګم دې کور کې کزو غون قران په دیوالونو ولیکم برکت براشي زما کور وای کنه ولی باندې ولی برازی چې دې کور مسلنه د لیدلې دې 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 فرش مسلنه د لیدلې دې تندې نه د لیدلې چې چا به خیرا دې کور کې بس برکت راشي او وای په کور کې برکت نشتا رزق کې برکت نشتا دې میاش پس بیا په کور کې ګوره خزو خاون مشتي گریوانی دي این ګور او خواخه نو خواخه بیا په تعویزونو باندې پیزوانی کوي خپل این ګور دا سې دا ګوره خیر دې وګوره ټول زینو کې دان مونږ ته خډیره پته راځه که ټول شکایت خو مولا ته بیا راځي قسم دی بس رب دی او در والله لازم رب دی او در دیږي چې دې سړی ته وګوره کانټۍ ته وګوره رسم و رواج ته وګوره او د کور ناس ته ولاړ ته وګوره قسم دی سړی وایي چې په ولاړه مې ته سرمن واړولې په ایمانداری درته وایم داسې عجیب عجیب شکایتونه سپین په سپینو ډکو باندې چې سړی په پردي عزت لاس اوچتی د دې خپل حرامې صفت نه شو بیا څونه شکایتونه رالل دا ولې رالل مسلمانانو نه زه د دین نه خبر یم نه زما ښځه د دین نه خبر ده نه ما مونځ کړی نه مې ښځې مونځ کړی نه په اوله شپه ښځې ته ما مسله ښودلې نه ما په اوله شپه مسله راخیستې ده دې کوټې نه به څه خیر راوځي او څه خیر به د دې کوټې نه خوښ څه خاوند یم دا زما ښځه ده زما د بچو د خاندان بنیاد کې ښودلی شو زما نه به بچی پیدا کیږي لور او زوی دا به سبا د کور آبادۍ سبب ګرځي چې زه بې دین یم زما په بچی کې به دین د کم طرفه راشي ما چرته مونځ نه دی کړی زما ښځې نه دی کړی زما بچی و نوسی به څه وکړي زه قرآن نه رالم زما کمره کې وګوره د سوفا سیټ د ډبل بیډ دال مارای زما د شپې د جامو د زوړندول د پاره هنګر کې زیشته ده زما د کور د پیزار د پاره پال مارای کې زیشته ما د واسکټونو زوړندول د پاره زیشته زما د سادر د زوړندول د پاره زیشته زما د موبایل د چارج د پاره تختشتا او زما په کمره کې زما د الله د کلام د پاره زیشته وګورئ مسلمانان دا د تباهی اسباب دي کور باندې سونه خرچه منګو خپکه کې موږ وردا کور نه یادو مزنه چې شر نشیدت جوړنی شي او کنه یو ځکه مې خبر وکړه په تقریر کې په ډاکټر صاحب باندې نو دا غضب لګیدلې کنه دا قاضی صاحب خبر وای مخ کې به تقریر کو خبر به پټه پاتې شو اوس خود دنیا ګډ ګډ خبريږي نو بیا یو ډاکټر صاحب تکې نه استم نو ما ته وی چې تا خو بل ورځ موږ سم بیزه تکلو یار وای ما هو ته ولی زما خو خیال نو وی تا ته زمون په پیسونو پسې اون خاطر نو چې ډاکټر صاحب دوه پیسه اخلي او دلته ولي باټري کې داخلي او دته ضرورت نو ما هو ته خپانه چې ډاکټر صاحب کو تاسو نه چاړه لګته رکای په پس چاړه لا لول مکه وای ما مرګره موږ په شپ ملګو نو خپانه شي ګورای خو زه به د خپلې کمرې خبره کوم دسان چې د خپلې کمرې اگر رسم او رواج به الله ما ته په قیامت کې خی چې دا د اول شپې کمره وا په دې کې زما د کلام زه و کنه و دا چې ته کله پلار کې دی نو سما په کمره کې ستا په کمره کې قرآن و کنه و ستا نه چې نیکه جوړې ده نو سه او نو سه دې پیدا کې ده زما د قرآن د پاره زه و کنه زه به خدای ته څه جواب ورکوم په قیامت کې چې د ټي وي د سکرین د پاره په دیوال زه و د موبایل د چارج د پاره تختی زه و د پیزار د خودو د پاره پالماری کې زه و خدا الله د کلام د پاره زما په کمره کې زه نه و زه به الله ته په کوم سترګو باندې ودرېږم عرض می دا کو عزت مندو مسلمانانو کم چې د برکت سیز ده کم چې فکری کتاب ده کم چې انقلابی کتاب ده کم چې د الله د قرب سبب ګرځي ازما په کمره کې نشتا کم چې د شیطان د الله نه د یری د الله د غضب د خدای د قهر د نازلې دو اسباب دي دا زما په کمره کې موجود دي او ما تعویز دی لزوړن کړی ده چې زما په کوټه کې د برکت راشي سبا برکت راشي زما په کوټه کې و تعویز والے برکت رات لے چھ دل تو خدا اللہ دا دشمن خبر ہی نہ وے دا شیطان
بیا بخا مخاراته عرض می دا کوي عزت مند مسلمانانو دا یو ژوند ده دغه ژوند الله د حضور علی السلام په شکل مونږ ته خودله د خادی په صورت کې د غم په صورت کې د رسم او ریواج په صورت کې د معاملات په صورت کې د معاشرت په صورت کې د اخلاق په صورت کې او مونږ ته پرې قسم خور الله لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسن الله وی زما د خپل ذات قسمی د حضور علی السلام دا ژوند ستاسو د پاره خسته ژوند ده نن مونږ سنت دی د وجه پریخي چې دا د حضور علی السلام عمل مړه سه فرض خونه دی سنت مړه سه فرض خونه دی سنت وایو کنه وایو مسلمانان زه مسلمان ویم زه کافر دا خبره نه کوي یهودی نه کوي عیسائی نه کوي مشرک نه کوي سکھ دا خبره نه کوي هغه مسلمان کوي چې د په وخت کې اذان کړي او اقامت کړي دین مړخ کته ک پینسی سو بخار لا خو نه زی بس ادر څه کې تاسو شوتل لا خو نه زی دا سه فرض خو نه دی مړه سنت دی کنه زیات نه زیات دا هغه د تباہی اسباب دی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائل لو ترکتم سنت نبیکم لہلکتم او امت دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یاد لرئی کہ تاسو سنت پر خودل تاسو بہ ہلاک شئی نن زمون پو کمرہ کے سنت شتا زما پا لباس کے سنت شتا زما پا خوراک کے سنت سسیز دے دچے کور تران نوزم نمازان تسلہ گولی پا کمو تکران نوزم کوٹے تا چرا نوزم سنگ را نوزم ڈوڑے تا چھے کینم دا بسم اللہ پزے کنزل ہوکم ہو یا خزا کنزم یا بچی یا دا پردی سڑی خزا کنزم دا زمان دا ڈوڑے ابتدائی او چھے بس کہو ہوئے سد دالا سڑے دے ہوئے خلیر علا پلی تک را پدے زمان ڈوڑے بچی پا ایمانی ہوئے مسلمانانو دائی کنی چھے دا غنوانای دا غیبت نا شروع شی او پا غیبت تا دے اختتام را شی دا ڈوڑے بسڑی تا سد عبادت دا پارا ہوئے چھے پاس عبادت ہوئے عرض میں دا کوي عزت مند و مسلمانانو جميع ژوند د حضور علیہ السلام دے دا وجنا علماء سره کې نه دا علماء لا سونی سي دا علماء تکیال لاړ شي دا علماء جانما سره کې نه جميع ژوند تز دا کوي نو دا ژوند به مم د خیری او هغه مم د خیری الله تبارک و تعالی دی دا خادی د دې دوانو کورون د پاره د خیر سبب وګرځي الک د پاره دا جینی د عزت او د حیا سبب وګرځي او جینی د پاره دا الک د الله د حیا او د عزت او د خیر سبب وګرځي تاسو نه مسلمانان چې حاضر دي الله دې دل په هر قدم باندې اجر عظیم ورکي دا یو سو به رب ته خبره مستا سو مخ کې عرض کړي الله دې ماتا او تاسو د سیمل توفیق را نصیب وګرځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.